مخ ته حدیث شباره کی ده و به قال ابو حنیفه عن سماك عن جابر بن سمره جابر بن سمره ابن رغله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا صلى الصبح لم يبرح عن مكانه سبي منزنه بد بزين نلری کی دو سیده حتى تطلع الشمس وتبيض صاحب ستار گیر سپینه شو بس به سرر بس منزو کی ها صحیح شو وبي قال حدثنا يقال وبي قال ابو حنيفه المحارب عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى بعد العشاء اربع ركعات قبل ان يخرج من المسجد كان صلاه الجماعه كي وتون مخي صلو ركعت منز نفل وكي دي مسخوتان بعد دي ما سوي ترني شي كان ابي ترنا بعد شي بیا پرونه کی عدلنا يا عدلنا مثلهن من ليلة القدر نذا دس شلو كانا سلك ليلة القدر برابر ثواب شلو سيدا سلو رقوت نابلو انمي ثوابون دي سيدا يوسلي ثواب داغ بس نرسي خاي شو لسي وبيهي قال حدثنا ابو حنيف عن محارب عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى اربعا بعد العشاء لا يفصل بينهن بتسليم سلام کی چرن ولی فصلا سلو رکاتو کی پسلا رنو ولی سمانه لفس لفس بابلونه کی دوبین سلو پیوزی وکیا ظاهری ماننده ده یقرو فی الاولى بفاتحه الكتاب وتنزيل السجده شو کی اول رکات کی تنزيل السجده الف لام میم سیده فی رکات ثانیه بفاتحه الكتاب وحامیم الدخان وتلشكنا دو يفرقة الثالثة دي بفاتحة الكتاب وياسين بفاتحة الكتاب خاص ياري وكيل سيدة وفرقة الأخيرة دي بفاتحة الكتاب وتبارك الملك سيدة سلوران كي وتبارك تبارك الذي كتب له دي دو بارد السبب لكل شيء كمن قام ليلة القدر لكي سرع دي ليلة القدر شبي عبادت وكي سيدة يي وقوري وشفع له في اهل بيته كلهم ممن وجبت له النار او جهنم كم كسان بن واجب دي كورنينا دي واجب كسان دو پار دي سفارش به قبل اولش وجير من عذاب القبر عذاب قبر نبو بچ وروي موقوفا عن ابن عمر او څنګه مرفوع کنه موقوفم رقل دي موقوف ده مرفوع په حکم کی وبه قال حدثنا ابو حنيفه عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بعد الظهر ركعتين پیغمبر سم سخین نه بعد دو رکعت کول دین کوم رکعت مراد دی نپل وی یا ته ته ماشي سنت الشبع ون مراد دی کنا س دو رکعت سدی اول حدیث کی ثابت سیدا دوام پیشو د پیغمبر سم نه دی فریخی سیدا کنا اخر کی موقت دیا اول سره کې اخر کې اول خاص سنت موقع دي کنه اخري دوا موقع دي اخري دوا کنه وبي قال حدثنا ابو حنيفه عن نافع عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا في بيوتكم ولا تجعلوها قبورا قبرنا ما جوړ کړو نه سيدا کورکیال منسکا ټیک شو کنه ویلي کورکیال منسکای یو خو د خزی وګورې چې تل منځ ترغیب وسره پیدا کیږي بچای سره دا پیدا درکې وي د کور کې نور برکت وسره پیدا کوي الله پاک او بل خبر ورکې چې دا اهم خبره لکه څنګه وختي سنت کور کې کوي کنه پال جمعه کې کوي زو برکت کې سپور کور ول خلکو تربیت سره کی کنه لکه په طریقه د نزدې تر د لمس د سې کول کار دی صحیح شو ان سب علماء سے لیکن مسجد کی قول بہتر دی سیدا خال ډیر متوجہ شی دنیا او قرانی طرف تا کورته چیرې شیا سړی موبایل غږی سیدا څوک بریډو تخته څوک شی وړي سکرین ته بناسي نه شي کول سی عبادت ما هول بدل شي کنه خو بي قال حدثنا ابو حنیفه عن نافع عن ابن عمر قال سالت بلال بن ابي رباح نمت ابن ابي رباح نمت فسوكو
اين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكعبه سيدا سكابي کی کوم ذکی منس کړه وکم صلی و سورکات کړیو نقل ویل صلی رکعتین دو رکعت منځ کړه نمایل العمودین سدستن کوم جیسه سید وستنی او التین تلیان باب الكعبه د کوم دوستنی دروازې دی کعبه ته نږدې وی والبيت إزاك على ستة أعمى دغتهم كذي بيت الله شريف شفاق در وستني سيدة كنا تكشو كنا إذا كي بلال اللي كله بس ابن رباخ لاند اللي كله بس ابن رباخ نه ابن عمر سيف تبوس كلو بلال ابن رباخ نافي سيف نريت كنا عن ابن عمر نكى قال ابن عمر يك نافي أي سألت بلال ابن عمر نه ابن رباخ صحابي نو كنا سيدا بلال ونمرد بلال بن رباح دي اتوا بن بي ابي رباح غالم ده طبيعي ده جون كسلاوي سيدا بي بلال بن رباح الصحابي ده بلال حبشي تيل سي ايشوا وبي قال حدثنا ابو حنيفه عن حماد بن سيد بن جبير عن ابن عمر رضي الله عنه ان رجلا ساله عن صلاه النبي صلى الله عليه وسلم في الكعبه ابن عمر سیم نه وسړی تاسو کو د پیغمبر سره کابی کې موږ کړه څکل مکه څخه پد حکړل به نو تعالی وکنه بالکل بوتانو نه صفاشوا هغه نه بس په یمو په یو شوا شټو دونی متنی پر تو بیا په کې موږ جو کېو مداخله فقال صلى في الكعبه 4 ركعات ان الرسول غلی او عددی اکثر اقل سره نه ختميږي سیدا ٹھیک شو غن سیدا فقال له دی بیا او تیر د سید سیب کنه سأرني المكان الذي صلى فيه ما تاغ زيراخ چكم زكي منس كاريو فقال نديش فبعث معه ابنه ان ابن عمر سيب دخبل زوية سدا سالم سيب نميدو كنا سالم بن عمر يبل سوگو آغاية دا سعيد بن جبير سرواسل شتاسو دوار اللار شيخا كنا سم مزه بتخت الاسطوانا بستن اللون دلور استوسو هندسي وصوير شي بحيال الجزعة حکوم دی سه کجوری ولا سټه سلګی دلی مغه په برابر کې د سلوړو تیس دازي کې کړو او فیروات نن ابن عمر قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم في الكعبه 4 ركعات قلت له ارني المكان الذي صلى فيه فبعث معي ابنه زوار رسول ته تاسو یو نه کړو ورشنی لوړو کابه کې کا څنګه ورشنی لوړو ته تاسو کړو نه نه تاسو کړو به سره وستول لوړ شي وای ګورې پلنکی پلنکی زوی سیدا څنګه د په باسه ټکې ووري د سړی کنه ډارې کې زه هندي تسهیل کا بل علم ته استوالو کنه او بالکل دته د مساده نه د سیدا خبرې کول ته پوسی کول به دې تر سی بوز او روخ یاد زوی فبعث معي ابنه زوی وسره وستلو په اراني الاستوانه الوسطه تحت الجزعه سیدا ازویره ته به وخه یاد منځنی کوم غا وستان وګنه مغز نور رات کې نور شند راغلی سم اسنانه ده کې د شي دواره کوته به مغزي کړي دوه به بلزي کړي دوه بلزي ها او سامه سي بغیر نور حضرت او غا بین کړي کې د شي سوج بینو تا ټیم کې خپل نه بولو کې اخته او وبي قال حدثنا ابو حنيفه القمت عن ابن بريده عن نبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ميت يموت كم انسان وي کنه چې يموت له ثلاثه من الولد يا من الولد دری بچی مړ شي خزی کنران وی الا ادخله الله تعالی الجنه نو بچی پوجي خدای د سړی جنت ته بیا بیاي فقال عمر مرته او اسناني کبه دوشي په قول صلی الله علیه وسلم اسناني گو ک دووی بیا بدستی او کایو بیا بدستی ابي قال حدثنا ابو حنيفه عن عبد الملك عن رجل من اهل الشام عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انك لترسقت چې رته دا وې کنه چې ته کله چرته وګوري مشوم سقط تل شي کنه سقط بچی تل شي کنه نیمګړی وی یا پورای بس پریوزی سیدا محبن پی ان جش تل شي محبن پی ان جش تل شي سوڑو کی صحیح دا کنا ٹھیک شو مشوم وی کنا ہاں ہوا دا غبن سس یاری پخ
خوب نیسی هغه باندې دا په پولی غا کې خپاک خوب نیسی صحیح ده مغه تیل شي سو انکا لترا اسقط محبنت ان دا ود جنه دروازې پرې دسی غکیږي په خپالو بنیسی یقال له ادخل الجنه جنه ساکنه فیقول له لا لا نس حتى يدخل ابوايا سفر ملوك لور نير غلي كان اورا ناسا مخبنت انكم بابنا دا يحبنت وآ مخبنت يعني يحبنت ومخبنت يعني انفعال اسبابي انفعال انفعال مخبنت انفعال انفعال سمع نشولا انفعال مخبنت ان فخابول ابن السيدة سورينو كبال چلني والا ابي قال حدثنا مرتوب ته اشاره ده کنه وړوړ کې د سی کنه غاټ به نه شه به خوشي ابي قال حدثنا ابو حنيفه سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي عن محمد بن عبد الرحمن التستري عن يحيى بن سعيد عن عبد الله بن عامر عن ابيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مات العبد شكل سړی مړ شي والله يعلم منه شر شي خدای پاک ته خو پته چې دي ګنونه کړی کنه خو یقول الناس فی حقه خیر خدا خلق و تا خیر یه دی باری که چه خبری که قال الله تعالی لی ملائکتی قد قبلتو شهادات عبادی علا عبدی چه ما بندگان خودی نوائی چه دا خکسو خکسو یه دو ولده گواهیانی ما قبول کرلی و غفرتو علمی و دا کم خپل علم دی دا می پرتکو سمانا دا یعنی وسی نرسوا کما مسیده کنه بس بندگان ویدی دی چه دا خکسو سیده کله سمړه سو شي کنه ته سړی و نټول باد خو ویر شل کته سره باد کړي سړی سفر کې دا ور موف مکړي را هم سړی رسی مارته قدرتی خبره ده نه بندګون سپار ډیر بینه صحیح ده او دا وړو بچای مړ شي کنه دې خص شو سره نه کړي خمور فلورې زړه ته ډیر دوکره سي ځکه سمره تل فواد ده کنه جګر ګوش کنه غاړ بچی بنې خپه کې دل ډیر پکور دي غاړ بچی د سفاری شولې نه کوي ها ته کچا خطر خو په لوسته غاډ بچی اصل کې بالغ شو لو هغه خپل ځمېداري وسنبلې کې د شکه د ناکوم وتر نور بس سپارښو کې سیده مشروم چې د جګر ګوشه د غنلو ګونو نه لري کنه